چې وخت به رانه ستا د ملاقات پاتې کېده مانځه کې به اکثر رانه رکات پاتې کېده او تا چې مې لمن د محبت بدناموله زما به یاره هلته سوقات پاتې کېده تا چې مې لمن د محبت بدناموله زما به یاره هلته سوقات پاتې کېده افسوس چې اتفاق در سره مل وې پښتنو نو ولې به مو بل ته اختیارات پاتې کېده مننه افسوس چې اتفاق در سره مل وې پښتنو نو ولې به مو بل ته اختیارات پاتې کېده ویل یې مجبوري خو د کمسل سړي لور ده او دې ښار کې یو ملنګ په فوټپات پاتې کېده ویل یې مجبوري خو د کمسل سړي لور ده دې ښار کې یو ملنګ په فوټپات پاتې کېده اشنا چې بې دیدنه ستا د کلي نه راتلم د زړه ټول ارمانونه به مې رات پاتې کېده او پرون چې ستا د خوښې جینۍ بل ته ودېده خبره د برداشت نه وتې ده پرون چې ستا د خوښې جینۍ بل ته ودېده او اشفاقه څه د زړه کې احساسات پاتې کېده بس خو د اوبو غوندې روانه ده وینه د پښتون څومره ارزانه ده مالګې په زخمونو پورې مه ږمه خپله زندګي راته حیرانه ده مالګې په زخمونو پورې مه ږمه خپله زندګي راته حیرانه ده موله مرغۍ ازار به واخلي مه کوه ظالمه بې زبانه ده موله مرغۍ ازار به واخلي مه کوه ظالمه بې زبانه ده او ته ورسره ډېره ګزاره کوه او ترورې دغه لور دې په ما ګرانه ده ته ورسره ډېره ګزاره کوه ترورې دغه لور دې په ما ګرانه ده او درد چې زما په شعر کې ولیدو اوس په خپلو کړو باندې خپېمانه ده یاره هم هغه اشفاق نادان یمه لا د محبت جذبه مې ځوانه ده او دا ځینې خلق د بل چا ولی شي مطلب مې دا دی بې وفا ولی شي دا ځینې خلق د بل چا ولی شي مطلب مې دا دی بې وفا ولی شي داسې ناڅاپه مې رایاد ولی شي د وصال تنده مې سیوا ولی شي ځکه وړ هم یم نو پړ ولی شم زما ثواب ماته ګناه ولی شي ځکه وړ هم یم نو پړ ولی شم زما ثواب ماته ګناه ولی شي دا وسوسې مې زړه ته ولې راځي سړی په مینه کې تباه ولی شي دا وسوسې مې زړه ته ولې راځي سړی په مینه کې تباه ولی شي خدایه په دغه راز مې پوهه که لږ لمر چې راوخیږي پناه ولی شي چې قدر د شاعر او د فنکار راغورځېده نو خود به د پښتو ژبې معیار راغورځېده مونږ هم په هغه چا د پرښتې ګمان کولو د چا چې د لستوڼي نه خامار راغورځېده مونږ هم په هغه چا د پرښتې ګمان کولو د چا چې د لستوڼي نه خامار راغورځېده زما سره لهجه دې ډېره سخته ولالیه پرون خو دې د خولې نه سم انګار راغورځېده مننه زما سره لهجه دې ډېره سخته ولالیه پرون خو دې د خولې نه سم انګار راغورځېده ته ګوره ستا خبرې په ما داسې لګېدې رقیبه لکه تندر په چینار راغورځېده او اشفاق نادان دې داسې نشه کړی و بېګا ټالۍ به یې خوړې په ټوله لار راغورځېده او دغه اخیری نظم ماما بیا به کیسه راټوله کړو صحیح ده راشه وګوره دا څه دي دا زما وطن سوځېږي پکې هر یو تن سوځېږي د تیزابو په بالټي کې د احساس بدن سوځېږي باد د امن صادر وړی دی ادبار لمن سوځېږي دا ازار دی که نظر دی څه دوزخ منظر دی په تڼاکو خپو روان یو په ازغنه لار سفر دی د پنجاب په خاوره امن بس زما په خاوره شر دی چې د امن طلبګار یو پښتانه یو ګناهګار یو دومره تنګ په ژوندانه یو چې په خپلو اوږو بار یو عجیبه خبره نه ده مونږ په خپله خاوره خوار یو ناروا وینه بهیږي بې ګناه وینه بهیږي ښه بلا وینه بهیږي د اوبو غوندې روانه دا زما وینه بهیږي ښه بلا پښتانه مړه شو دا زما پښتانه مړه شو د خپل ځان نه ناخبره بې ګناه پښتانه مړه شو لکه بیا نوی خبر دی لکه بیا پښتانه مړه شو عجیبه ډرامه شروع ده عجیبه قصه شروع ده دې قصې ته خو د خیال دی دې ډرامې ته خو د خیال دی مونږ هېڅ کولی نه شو مونږ هېڅ ویلی نه شو دا مو لویه بدبختي ده چې خپل حق غوښتلی نه شو تماشې کوو لګیا یو بس قصې کوو لګیا یو او ګیلې کوو لګیا یو را سره دغه اختیار دی چې خیرې کوو لګیا یو درمان صاحب دا چې سپینې جامې دي په ظاهره پرښتې دي حقیقت کې شیطانان دي دا زمونږ قاتلان دي دغه ټول سړي خواره دي
راشه وګوره دا څه دي راشه وګوره دا څه دي بېخیسي ده په دې ښار کې ځانځاني ده په دې ښار کې د هر چا ذهن ګنده دی ګندګي ده په دې ښار کې پښتنې سرتوري ګرځي پخاشي ده په دې ښار کې د هر چا ذهن ګنده دی ګندګي ده په دې ښار کې پښتنې سرتوري ګرځي پخاشي ده په دې ښار کې د بېخیسو په هجوم کې د سوکسو په هجوم کې نن سبا نارې وخمه یک تنها نارې وخمه د وفا نارې وخمه د تیارو خلاف ولاړ یم د رڼا نارې وخمه د پښتون د حق دپاره ښه بلا نارې وخمه یو ویښ غوندې نظام دی پکې ښه ډېر قتلیام دی چې زنا پکې روا د محبت پکې حرام دی د انصاف رسۍ شلېدلې ړون قاضي دی ړون امام دی خوشحال خانه خفه نشي پښتون هغسې غلام دی یو ویښ غوندې نظام دی پکې ښه ډېر قتلیام دی چې زنا پکې روا د محبت پکې حرام دی د انصاف رسۍ شلېدلې ړون قاضي دی ړون امام دی خوشحال خانه خفه نشي پښتون هغسې غلام دی ته به ګورې وخت به راشي ښه به ګورې وخت به راشي دا تیارې به ختمومه رڼاګانې خورومه چې نفرت ترې نه جوړېږي دا بوتان به ماتومه زه د مینې دوکاندار یم زه به مینه خرڅومه ښه رښتیا رښتیا غږېږم ښه صفا صفا غږېږم د دروغو قیسې نه کوم د دروغو ټپې نه کوم ته بس پرېږده که نه یاره د دروغو وعدې نه کوم یار هغه قیسې به نه کوو چې زمونږ په وس کې نه دي راشه وګوره دا څه دي